درشتاشه پر مذاکرات جریب کینو آیا دا مراسید ولی نه خبر بیا دا لائن اڈر مسئلہ دا مرکز نه دا خود صوبائی مسئلہ دا وکار رہا کہ صوبائی راشی اور دلتا کی بیا دا وزیرالہ علقہ دا رکم از دیتی کہ خلق دیتی الحال دا وزیرالہ علقہ دا نو وزیرالہ دا خفلی علقی دا سیکیورٹی بانے والی غفنت کی دی ولی نے دی خبر کبھی تو سمجھتے نہیں مرکز ابھی امداد غفتیشی آئینی طور پر آنے دی فوج غفتیشی رینجر غفتیشی مریشہ غفتیشی نو امن قائمال دا دی کار دے پدید معارضہ منگا که مراسید خبر کو بمازی کی دام دا طالبانو خلقو دی پا کور کے دا طالبانو کیمپو دی پا کور بانی شیلنگ شیو دی دا دا نکا دا دا مور دا دا آغا شیلنگ کی دا طالبان سر یو دے لگی دلی نن یو سر یو ایزا دا طالب مخالب تو مازا پا کی زخمی شیم آجی با خبر کئی نا دا تولی خبری جی تڑی اور دی کڑی لگے نا دا تول دا دی ایڈیای مختم دا دی پا زور بانی را گلی وقت تا 2012 کی الیکشن ہوا ہوئی بدہ محکی کے ورے پہ انتی ہوا لبانی اگی کمپین تو والے ہوتی تا میدان خالی زید خان سے حکومت وہاں زید خان سے بیو خبر بلا دا مخالف اڈالا این پی چکمے دعوے کئی چه د پاکستان تحریک انصاف ګوند وزیر اعلی نواخ له یو شمیر نور غړو نه هم بتی اخستې کیږي پیسې اخستې کیږي آیا تاسو کوم معلومات لرئ د ځایی خلکو نه دغلته کې هم پیسې اخستې شوې کنه بالکل دلته کې د ځایی خلکو نه پیسې اخستل شوې دي دلته کې چې څومره سرمایه دار دي هغه ټول پیسې ورکړي دي بیا په وانډای تللی دي په پیشو پیسې خبر کې په سره په مارکیټ کې دغه کرنسی والا غستی دي او بیا غولی کړی دي نو دا ټول د ایجنسیان نه پټ ندی د حکومت نه پټ ندی هغه باقاعده بتی خلکو ورکړي او اوس هم هغه چې بل ورځ موږ اورو نو کم کې کدار چې وجه شوی وي ته نه پته غوښته او به انکار وکړو نو هغه مشتله دی دغه شان چې کومه د دې په وزارتونو کې ناستې دا طالبان کمانډرانو بلے کی اس کا شک نشتے تو وسلے اور علی اور کڑی پیسے اور کڑی کیونکہ نیشی چھو سمار کئی زکا چھے دو احمد ولی خان دعوہ دا تروس پورے دو حکومتی سطح یا دا خلق انفرادی طور داگے تردید نہ کرے اور خاموش نہ سن کی تردید نہ کئی اور خبر پریس راشی پر بین اقوامی میڈیا راشی اور بیا داگے تردید رانے چھو دے مطلب دا سی چھے دال میں کچھ کالا ہے نو زید خان سے یو خبر بل تیر زل چکل په سواد کې طالبان راتلل نو په عام ولس کې نرمی ښکاری دا هغه باندې بم تاسو خبر وای اوس دا وخت کې چکل طالبان راغلی دي یا دا غی الته کې سرګن شي وی دي ښکار شي وی دي نو د خلکو رویه څنګه دا ورته هغه وخت هم نرمی نه و هغه وخت کې خلک په دوکه کې اچول شي چمنګ به خبره کوله ما په صدا په 2006 کې قدرت الله مروت چې دلته ډی پی او وخت کې ما ورته ویل چې دا خلک اکټیویټیز کوي او ډېر خطرناک صورتحال به جوړیږي تاسو دې ته ونه سنوای نو هغه ویل چې دا زما په دې باندې اختیار نشته ما ورته ویل چې څنګه به ستاسو اختیار نشته بعد دا لاین اډر مسله جوړیږي نو تاسو به مشکلات جوړیږي نو ذمہ دار به ته نو هم کاو شو کہ اول پہ پولیس گزارو شو خلق بداوی یار دا پولیس ظلمونه کړي په پولیس تقسیم کړي او خلق دا پولیس باندې زکه گزار کړي بیا په همدې جرام پېښه خلق گزار کړي نو خلق سره هم دردی پیدا شو یار دا خو دې سکارونه کوي چې جرام پېښه خلق رانی شي بیا د خانانو باندې گزارو کړي نو بیا په دا پروپاګاندا خلق کواله چیر دا خانانو د دې خلق په منځ کې د زمکو د جیدادونو مسالې دي نو دا زکه په دې گزار کړي او چې کله هغه پوره مضبوط شو را وګرځې نو عام خلک هم را کېست بیا خو وخت تللی او ګاډی تېروتی و خو خبره دا وه چې د هغې وخت ډي سي او جاوید هغه به بیرې ته تو امامتي به یې کوله چاندې به ولې غوښتې او د خلک چې وایي چې یاره دوی کالي ورکړي د زمونږ زنانو سره دومره کالي نه وي چې هغه تا ته ښه پته ده چې زنانه په کابو مهینې یا ډېر شمالي نو چېرته مې خکې ګوتې یا ډیډه به ورکړي زکات په شکل کې یاره مدرسه جوړیږي او په شریعت د اسلام خبره ده خو اصل پیسې چا ورکولې
داغه تحقیق پکار دی موږ د سو پیری مطالبه کړی چې د آزاد جوډیشل کمیشن قائم شي چې دا سو پسواد کې وشو د دې مکمل تحقیقات وشي دار څه دي صحیح په دې وخت کې یا په هغه وخت کې دا سو چې طالب په نوم باندې دی زه د ګناهګار نه ګڼم ځکه دا خو یو جذباتي خلک چا استعمال کړی دي اوس هم که د دې سره معاهده شي او ډېر امن راځي هم ډېر ښه خبره چې دا خلک راشي اوس زما یو بل شک دی چې یاره دا خلک دلته راجمع کوي او بیا ته یو اپریشن په نوم باندې بیا راځي یو دوکه والا ورکوي او بیا هغه شان صورتحال په سوات کې جوړږي ځکه چې د سوات ښکلا ته د پنجاب اشرفیه نه ده ټینګه هغه د سواتیان د سوات نه وباسي تاسو وایئ چې سیلګرۍ صنعت ته چې کوم سیلګرۍ صنعت ته لکه یو قسم له هلته کې د زیان رسولو کوشش کوي ستاسو دغه خبره ده بله دا چې د هغه په خپله قبضه کوي هغه قبضه شوې تقریبا صحیح اوس د موټروی په نوم باندې د خلکو قیمتي او زرعي ځمکې باغونه هغه تباه کوي خلک معاشي طور دې ته جوړوي چې هغه د معاش بل ذریعې پاتې نه شي او دی د سوات نه وځي او باقای چې کوم پاتې شي دا په دې طالبانو په دباو باندې هغه هم د دې ځینه وشړي نو دغه شیان د پنجاب اشرفیه راغلې ملم جبې قبضه کړه مانکیاله قبضه کړو کالام کې ټول اوټرې نن د پنجابیانو دي که یو ټورست راشي زما سوات ته نو هغه چې پیسې راوړي نو اخلي دي څوک خو هغه پنجابي بیا واغستې مزدور د هغه د پنجاب دی هغه د پنجاب دی خو صرف کرایه به یو مالک ورکوي بلډنګ ده او عام سړی ته به د مزدوري نه ملاوېږي هغه پکې پاپړ نشي خرڅولی هغه پکې پکوړې نشي خرڅولی هغه بل څه سبزي نشي خرڅولی نو چې سسټینیبل ټوریزم نه وي او مقامي سړی ته پیدا نه وي نو په داسې ټوریزم باندې موږ څه کوو او په داسې موټروی باندې موږ څه کوو په کار ده چې یار د حکومت دپاره د موټروی دپاره متبادل لار شته ده سیند غاړه ده خلک یې ولا پری ورکوي چې په دې جوړ کوي خو زموږ باغونه زموږ د زرعي ځمکې چې دا د انوارمنټل مسله هم ده او دا د زموږ معاشي قتل هم دی په دې کې 15 لکه ونې والې کېږي په دې کې 1 لک خلک بېروزګاره کېږي او د دې د 600 ایربروپو منصوبه ده او د 600 ایربروپو د خلکو معاشي تاوان کوي زید خان صاحب دوړاندې چې به تیر ځل باندې کله طالبان په سواد کې ښکارا شول نو یو دا خبر هم کېده چې د ورځې پوځیان او د شپې طالباني بیا دا هم دغه وچګینه د دې یو بل ته چوکۍ هم نږدې وي چې کله په سواد کې دغه خلک موجود وو اوس تاسو څه ګورئ نو هغه وخت کې خو دا خبره بالکل بچی بچی ته معلومه چې دا دوانه یو دي خو چلې مونږ ترې ویژه شاملو د دوانه خبره دی دوی دوانه یو بل سره جوړ دي خو مونږ به د منځ زو چې ما ته خبره وا خلک د منځ زو وشته او وخت کې کم صورتحال دی نو طالب خو مخامخ نشته وخت ته په بره غرونو کې دی ناشتي دا غزینه چې هغه څه کاروای کوي لکه ابد او دا کم ویډیو چراله هغه طالب وای چې مونږ ته وی چې تاسو دلته کینئ د تاسو د موږ شریعت نه پیسو د لاس باندې کټو هرې جام باندې کوي او نور چې سونه تاسو شریعت شریعت دا به تاسو ورکوي دلته به حکومت ساسي او د ورځې به کاروای نه کوي د شپې چې تاسو څه خوښي هغه کوي که څوک وږنی او کپاتې کوي او بیا به د هغې ځې معارک نه قبلوي چېر دا موږ کړی دا به نه وایي نو چې داسې قسمه خبرونه راځي داسې قسمه او اغان راځي ویډیوګانې خورېږي هغې تحقیق کول پکار دي چېرته دا رښتیا دي او که دروغ دي دا چا فرضي جوړه کړې دا ویډیو ځکه نن سبا خو فرانزیک ټیسټینګ کېږي بالکل دغه ویډیوګانې دغه غږونه نه تایید دي دغه پخلی هم لا نه ده شوی بله خبره د جګړې په سر کې چې پولیس مقابلې ته په تیر ځل وړاندې کړی شوي وو اوس تاسو فکر کوئ چې پولیس دغه توان لري چې د طالبانو مقابله وکړي په هغه وخت کې زموږ د سواد د پولیسو تعداد چې وو دا 15 نو هغې دا توان نه لرو ځکه چې دا عام جرایمو دپاره وو او د امن و امان جلسې جلوس ستومانې کولو دپاره وو خو په دې وخت کې د 15 نه زیات د سواد پولیس دي ملیشیا ده ایکس سي دینه علاوه دي چې دا اوس ویل اکویپمنټ دی دي سره ډېری باقاعده کمانډوز او د بشکردې خلاف ټرینینګونه ورکړي پکاریا کې د فوجي جسم له ټریننګونه په ټریننګ سنټر کې پای کې د ټریننګونه ورکړي واس دی بالکل ویل اکویپمنت دی او زه دا د اوکوالې شم چې هغه کې بیسې سو سوریا صورتي حال جوړیږي نو د سوات پولیس باندې جوړي چې دا د هر قسمه حالاتو مقابله وکي هغه د ګردې مقابله وکي هغه د
بل چې د هغې مقابله وکړي او کله چې پولیس لا پری هینډ ورکړی دی نو هغې همیشه مضبوط کاروایی کړې ده او مجرمان یې نیولي. تر اوسه پورې زمونږ په دغه نوټس کښې داسې نه وي راغلي چې یاره اهم کمانډر یا بل څه د آر بي یا نیولی دی یا هغه ځای ته رسولی دی. زیاد خان صاحب بله دا چې په سوات کښې پوز هم په دې وار تاسې څنګه خبره وکړه له پولیس زیات دي په شمېره باندې تربیه هم زیاته ده وسله هم ور زیاته ورکړی شوې ده حالات هم ور سره ډېر دي پوځ هم په ډېره شمېره کښې په سوات سیمه کښې پروت دی نو بیا دغلته کښې طالبان څنګه ښکاره شول؟ نو دا خو یو سوال دی که نه چې څنګه رالو او څنګه کښې ناست دي ځکه چې ما تا ته اول کښې وویل چې یاره د سوات بارډر د افغانستان سره نه دی لګېدلی په منځ کښې باجوړ دی یو علاقه ده بیا پسې جیر ډسټرکټ دی اخوا چترال ډسټرکټ دی او دا بیا درې ډسټرکټونه کښې خلک راځي او دلته کېږي خو دا د حکومت یا د سیکورټي ایجنسیانو د هغې د اجازت نه او د هغې د سلا مشورې نه بغیر نه شي کېدی مونږ په دغې باندې نه یو کتا راغلي هم دي او دوی په امن اوسي او دا شرط دا یې چې یاره دلته کښې مونږ امن قایمه او دا خلک بار دي د دوی بچي بار دي هغې به هم بیا په دغې ماحول کښې لوشي او بیا به هغه هم دغه کسب کوي نو د هغې په ځای کښې دوی راولي او دلته کښې د خلکو له ضمانت ورکړي د امن او دلته اوسي خو د دې سره سره به حکومت دوی ته معافي کوي هغه بیا حکومت اختیار دی چې وکړي خو چې څوک متاثر شوي دي د چا ورور مړ دی د چا ځای مړ دی د چا پلار مړ دی چې هغې له بیا دیت ورکړي ځکه چې دا بیا د ریاست ذمواري جوړېږي چې دیت ورکړي او دیت ته شریعت کښې سل اوښان دي دا پنځه لکه یا درې لکه روپۍ نه دي دغهرنګې د کم کورونه چې ړنګ شوي دي او د هغې دي درې لکه یا څلور لکه روپۍ معاوضه ورکړې ده نو زید خان صاحب ډېره مننه کوو ستاسې په پروګرام کښې مونږ سره د برخه اخېستو مونږ سره